سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. زه یم ستاسو ورور کامران احمد او دا د SQL Bootcamp چې دی موږ سره اومه ویډیو ده. په تیره ویډیو کې چې دی موږ هغه په چیلنجز باندې کار کړی و چې تاسو ته مې ویلي چې په تیر سټیټمنټس چې کوم هغه یا تیر ټاپکس چې موږ سټډي کړي وو هغې کې مې چیلنجز بیا درکړ. امید دی چې تاسو په هغه چیلنجز باندې کار کړی وي او هغه مو سولف کړی وي. که بیا هم چا سره څه پرابلم وي په هغې چیلنجز کې نو کولی شئ ما سره په ایمیل یا واتساپ باندې رابطه وکړئ. زه انشاءالله تاسو ته په خدمت کې یم. نو راځو نن به په نوي ټاپک باندې خبرې کوو او نوی ټاپک به سټډي کوو چې هغې باندې به پریکټیکل کار هم کوو. نن موږ سره چې دی ګروپ بای اینډ اګریګیټ فنکشنز دي. ګروپ بای اینډ اګریګیټ فنکشنز دا به موږ انشاءالله په دې لیکچر کې نن سټډي کوو چې ګروپ بای څه ته وایي او اګریګیټ فنکشنز څه ته وایي. نو مخکې دې نه چې تاسو ته اګریګیټ فنکشنز باندې کار وکړم یو سمپل ګروپ بای تاسو ته ډیفاین کوم، بیا به موږ اګریګیټ فنکشنز ته ځو او هغې نه وروستو به بیا په ګروپ بای باندې کمپلیټ کار کوو. صحیح ده. ګروپ بای کلاس چې دی دا دلته زه ډیفاین کوم چې دا وایي اټ ویل الاو اس ټو اګریګیټ. اګریګیټ معنا کمباین مطلب یو ځای کول، را جمع کول. کمباین کول مطلب ټول ګروپ کول دی ته اګریګیټ وایي. صحیح ده. اټ ویل الاو اس ټو اګریګیټ ډیټا اینڈ اپلای فنکشنز ټو بیټر انډرسټینډ هاو ډیټا از ډسټریبیوټیډ پر category or it is used to aggregate data per category. دې څه مطلب دی؟ مطلب دا دی چې ګروپ بای دا کار کوي چې د یو کیټګري ډیټا راخلي او هغه ګروپ کوي او د هغې یو ایوریج یا ایوریج نه بالکل ورته ووایه چې د هغې هغه سم تاسو ته ښایي چې یا داسې ورته ووایه چې ځینې ډسټنکټ ویلیوز دي هغه تاسو ته ښایي او هغه درته کمباین کوي. چې کله یې هغه ډسټنکټ ویلیوز راواخیستي هغه کمباین کوي نو هغې کمبینیشن چې دی بیا تاسو ته په سکرین باندې ښایي. صحیح ده. د اونلی د ډسټنکټ ویلیوز دې باندې وروسته پوره پویم دلته مې اونلی تعریف درته وکړو، ډیفاین مې کړو درته. صحیح ده. راځو اګریګیټ فنکشنز باندې کار کوو. اګریګیټ فنکشنز ما ولې دلته ګروپ بای مې ولې پرېښودو اګریګیټ فنکشنز باندې کار کوو؟ دا ځکه چې کله موږ ګروپ بای استعمالوو نو ګروپ بای کې به موږ د اګریګیټ فنکشنز څخه کار اخلو. اګریګیټ فنکشن څخه به کار اخلو. دا څه مطلب هغه کوم کمبینیشن فنکشنز چې موږ د ګروپ بای دپاره استعمالو د هغې څخه به کار اخلو. د دې څه کار دی؟ The main idea behind an aggregate function is to take multiple inputs and return a single output. څه مطلب؟ دا ملټیپل ویلیوز را اخلي او هغه په یو سنګل ویلیو کې موږ ته ښایي. دا د اګریګیټ فنکشنز کار دی. Aggregate functions calls only happen in select class or the having class. مطلب aggregate functions only په select class کې یا په group by class کې کار کوي او په having class کې. دا having class همداسې select class group by class څه ته وایي دا به تاسو ته پر روان ځای کې اوس ووایم. موږ سره دغه aggregate functions موجود دي چې average دی، کاؤنٹ دی، میکزیمم دی، منیمم دی، سم دی او راؤنډ دی. صحیح ده. موږ سره دا فنکشنز موجود دي. راؤنډ چې دی بیا موږ هغه په ایوریج کې استعمالو، په اګریګیټ فنکشنز کې نشي استعمالولی یا ورته ویلی نشي چې یاره د اګریګیټ فنکشنز کې دی، خو به هر حال موږ راؤنډ ما هم تاسو ته وویلی. نو ایوریج څه کار کوي دا تاسو هم پوهیږئ چې د یو څو ویلیوز هغه راخلي او د هغې یو ایوریج موږ ته راوباسي. خو دا ایوریج به څه شی وي؟ دا به په فلوټینګ پوینټ کې وي. صحیح ده. په فلوټینګ پوینټ کې وي چې بیا غواړو موږ هغې نه انټیجر پوینټ جوړ کړو نو بیا موږ د راؤنډ څخه استفاده کوو د ایوریج دپاره. صحیح ده. کاؤنټ باندې مې تاسو ته مخکې هم کار کړی دی. دا موږ ته نمبر آف ویلیوز راښیي یا کوانټټي آف ویلیوز راښیي چې موږ سره په څومره کوانټټي کې هغه ویلیوز موجود دي. صحیح ده. میکزیمم چې دی په یو دغه کې چې دی موږ ته میکزیمم ویلیو ښیي او کیټګري کې یو کالم کې چې میکزیمم ویلیو څه شی ده. همداسې مینیمم چې د مینیمم ویلیو راښیي او سم دا کار کوي چې د یو کیټګري یا یو کالم چې هغه په نمبر کې وي د هغې ټول هغه سمیشن یا سم موږ ته راښیي چې د دې ټول هغه سمیشن څه کېږي یا مجموعه یې څه کېږي. چې په یو کالم کې زیات نمبرز وي هغه ټول نمبرز را جمع کوي او د هغې هغه سمیشن موږ ته ښیي. د راؤنډ باره کې مې هم تاسو ته چې دا په ایوریج کې بیا کله انټیجر ته اړو نو بیا یا داسې وي ایوریج موږ سره داسې راغلی وي چې فلوټینګ پوینټ یا ډیسیمل پوینټ ډېر زیات ولري نو چې وغواړو یا 2 یا 3 فلوټینګ پوینټ یا ډیسیمل پوینټس وښیو یا نمبرز موږ ځان ته شو کړو نو بیا موږ د راؤنډ څخه استفاده
کو. راځو په دې باندې پریکټیکلی کار کوم چې یاره دا اګریګیټ فنکشنز موږ چېرته استعمالو او څنګه استعمالو. راځو په دې باندې زه پریکټیکلی تاسو ته کار کوم. را به شي خپل پی جي ایډمن به کولاو کوي. خپل پی جي ایډمن ما کولاو کو. زه کویری ټول کولاوم. اوس موږ خپل کویری ټول کولاو کو. راځم دلته زه تاسو ته وایم چې یاره سلیکټ فرام داسې به کو پیمنټ دغه به ورکو. صحیح ده. سلیکټ فرام پیمنټ زه دا کوم. دا څنګه ما سره رن شو. دا دې رن شو. صحیح ده. نو دلته تاسو ګورئ موږ سره اماونټ دی یا دلته موږ سره سټف آی ډي ده رینټل آی ډي ده دې کې تاسو ګورئ. نو زه راځم دلته ورته وایم چې یاره سلیکټ لومبی زه په ایوریج کار کوم. نو که زه د اماونټ ایوریج اخلم نو زه به ورته وایم چې سلیکټ ایوریج څه شي نه ایوریج واخله. زه به ورته وایم چې یاره اماونټ نه ایوریج واخله فرام پیمنټ ټیبل. صحیح ده. د پیمنټ ټیبل نه ایوریج ماته واخله او راته وښایه. نو زه به اوس دلته تاسو به وګورئ چې دی موږ سره ایوریج راواخیستو. صحیح ده. نو دلته تاسو ګورئ موږ سره ډیسیمل پوینټ ډیر زیات دی. یعنې که دا غواړئ تاسو لږ کوئ دلته به راشئ ورته وایي چې راوند ورته وایي چې راوند دلته ایوریج په ایوریج کې به واخلئ اماونټ چې دا واخیستو او دلته به ورته وایي چې یاره فار ایگزامپل 2 دانې دغه ماته وښایه فرام څه شي فرام پیمنټ ټیبل. نو تاسو به دلته وګورئ چې اونلی 2 دانې هغه کوم ډیسیمل پارټس چې و هغه موږ ته شو که. نو دا د راوند او ایوریج دواړو کارو چې تاسو ته مې دواړه یو ځای وښوده. راځو موږ اکاونټ باندې خو آلریډي کار کړی خو بیا به هم زه تاسو لپاره یو ځل وکړم چې یاره اکاونټ څه کار کوي. زه به ورته وایم چې یاره اکاونټ څه شی کا اماونټ ماته اکاونټ کا. نو په کوم ټیبل نه پیمنټ ټیبل نه ماته دغه که چې دې کې څومره روز ما سره موجود دي. صحیح ده. دلته به تاسو ګورئ ماته به وایي چې یاره دومره نمبر کې یا دومره کوانټټي کې روز تا سره موجود دي. صحیح ده. ما سره بل دی میکزیمم. صحیح ده. زه راځم ورته وایم چې یاره زه ورته وایم چې یاره داسې چل وکړه چې میکزیمم څه شی وکړه. میکزیمم ما ته واخله د څه شي نه اماونټ نه چې یاره میکزیمم اماونټ پکې کوم یو دی. صحیح ده. نو ما ته به وایي چې 11.99 دی د دې میکزیمم اماونټ دی. او که ورته وایم چې یاره ما ته منیمم وښایه. تاسو دلته زه یو خبر وکړم چې تاسو داسې نه شئ کولی چې اوس ورته ډایرکټ دلته یو بل دغه مو وښایي چې فور ایگزامپل دې کې کوم کیټګري یا کالم موږ سره بل موجود دی. زه به پیل هغه چک کړم. نو داسې تاسو ورته نه شئ ویلی چې یاره دلته ورته وایي چې یاره میکزیمم ما ته اماونټ واخله او دلته ورته یو بل ټیبل تاسو هم وښایي فور ایگزامپل سټف آی ډي. داسې تاسو نشئ کولی ځکه دا به تاسو ته اوس یو ایرر درکړي. صحیح ده. نو داسې تاسو نشئ کولی. نو د دې دپاره چې تاسو بل دغه ورسره دغه کې اوس دلته ورته چې منیمم ما ته څه شي که اماونټ راواخله. دا اماونټ منیمم هم راته وښایه او میکزیمم هم راته وښایه. نو دلته اماونټ هم درته وښودو او میکزیمم یې هم درته وښودو. تاسو کولی شئ د دې سم هم دلته ډایرکټلی واخلئ چې ورته ووایي چې یاره ما ته د اماونټ سم راوښایه چې ټول اماونټ څومره کېږي. دا دغه کې تاسو ته به وایي چې یاره ټول اماونټ د 14,000 څخه د پاسه 14,000 روز اماونټ سمیشن یا سم چې دی موږ سره دومره کېږي. صحیح ده. نو دا خو د دې سمپل یوزیج د اګریګیټ یا اګریګیشن فنکشنز د دې سمپل یوزیج دا په ګروپ بای کلاس کې موږ څنګه استعمالو په هغې باندې به اوس پر روانه دغه کې کار وکړو په مخکې ده. صحیح ده. راوند مې درته ویلي ټول مې درته دلته سټډي کړم. نو هاوینګ بای کلاس مخکې دې نه چې اوس زه تاسو ته دې ته ځم راځم په ګروپ بای باندې کار کوم. صحیح ده.